دا رانه مه پوښتئ چې بد پیرم که ښه پیرمه دا رانه مه پوښتئ چې بد پیرم که ښه پیرمه او د زغم په تار کې پرخرونه د خوږ زړه پیرمه او سر مې ګنګستی په والله فکر مې کار نه کوي چې په دې خاوره امن ولې انحصار نه کوي په ځان مې وس نه رسي نن زه بې اختیاره یمه د دې حالاتو نه په خدای ګو ډېر ویزاره یمه چې په دې خاوره باندې څه ونه شو څه نه کېږي خدای ګو چې نور مې پکې بلکل ژوند ته زړه نه کېږي کله لیډر کله افسر کله ملا کږلې دا پښتنه خاوره په خدای ګو چې هر چا کږلې کله پېښور کې بم بلاست کله په سوات کې کېږي او کله تاڼه کې د پولیس کله جومات کې کېږي کله یوه بانه د مرګ او کله بله بانه کله یوه بانه د مرګ او کله بله بانه هر یو ظالم د پښتون مرګ ته جوړی خپله بانه بس خو پښتون دی څوک یې هلته او څوک یې دلته وجني څوک یې جنت ته بیایي څوک به یې ډالر ته وجني د دې بېدریغه ظلم زور د تپوس توان نشته دی د دې بېدریغه ظلم زور د تپوس توان نشته دی او دلته په هېچ چا کې پښتو نشته ایمان نشته دی زه ویم چې زه بچ یمه نوره دنیا ورانه ښه ده او په پښتونخوا کې د جنګ سره لوبه روانه ښه ده مري به بدبخته او ډالرې به خوشبخته اخلي مري به بدبخته او ډالرې به خوشبخته اخلي خوار به د خاورو نه او خان مزې له تخته اخلي ولې چې خان د دې وطن خوار لاروی راغلی خان د دې خاورې خپل بچی او خوار پردی راغلی داسې انصاف دی مړه دا څنګه د انصاف تقاضا دا څنګه انصاف شه مړه دا څنګه د انصاف تقاضا دومره تضاد څنګه شي کېدی د اختراف تقاضا خړې وردۍ واله چې څه وایي جو هغه به کېږي هر قسمه ظلم په دې خاوره پښتنه به کېږي زه به پښتون ته د خطاب اړو جو وس نه لرم زه به پښتون ته د خطاب اړو څه وس نه لرم ستا نه به زه د سوال جواب اړو څه وس نه لرم زه به ټول عمر ناخبره د خپل زوره اوسم زه به جو هر وخت چوپه خوله دا ستا د پوره اوسم زه به ټول عمر ناخبره د خپل زوره اوسم زه به جو هر وخت چوپه خوله دا ستا د پوره اوسم ته به په ما جو صرف توره ډال او زغرې ساتې ته به په ما جو صرف توره ډال او زغرې ساتې ته به په ما باندې مدام ګرم سنګرې ساتې ولې سیندي او پنجابي له د جنګ چل نه ورځي ولې جو دوی له هر سنګر ګرم ساتل نه ورځي دا خو ناشنا ظلم دی دا ظلم منل ګران دي دې پالیسۍ کې په دې خاوره ژوند کول ګران دي که داسې کوې نو بیا ستا هغه زما دغه لار ده که داسې کوې نو بیا ستا هغه زما دغه لار ده او دومره تضاد کې ناممکنه زمونږ برغه لار ده چې ما په خاورو کې د ګلو په څېرو تېر باسي چې ما په خاورو کې د ګلو په څېرو تېر باسي او کور راله مور او پلار په پلاټ او په پیسو تېر باسي کور راله مور او پلار په پلاټ او په پیسو تېر باسي